د کمو وسایلو زمانه ته به د خیال او کنه د کمو وسایلو زمانه ته به د خیال او خلوصو نو د خلکو یارانه ته به د خیال او بیخي لکه زما چې په رګ رګ باندې خبر وه بیخي لکه زما چې په رګ رګ باندې خبر وه زما د ناخوانده مور تجربې ته به د خیال بیخي لکه زما چې په رګ رګ باندې خبر وه زما د ناخوانده مور تجربې ته به د خیال. Subscribe my YouTube channel. Press the bell icon, select all for more videos. منم جلا سره زړګې سپکیږي هو هر ځای نه جاړو سړی سپکیږي نور د غرض یاران د زړه وباسم ځانونه وښایه چې ځای سپکیږي. سلامونه ملګرو، ستاسو ملګری نازک خان یم او دغه شعرونه د ګران ملګري ضیاء الرحمن شباب صاحب زما چې څومره خیال دی مونږ په سپرلي کې راغلي وو دغه د سپرلي موسم شروع کېدو یو خپرونه مو تیر هم په داسې ګرمۍ په حالاتو کې کړې وه او دا ځل بیا را روان شو. شباب صاحب ډېر ښه شعر لیکي او ما غوښتل چې نوي نوي شعرونه ترې ریکارډ کړو او له تاسو ملګرو سره شریک کړو. نو د وصال مازدیګر دی دغه لمر په دغې سپیردادانو پناه شوی دی نو غواړو چې د خبرو په ځای باندې د شباب صاحب نه خواږه خواږه شعرونه واورو ځکه چې شباب صاحب پېژنګلو هم مونږ ستاسو سره کړی دی چې چېرته پیدا شو چېرته ژوند کوي کار روزګار څه کوي د دغې هر څه نه خبر یې. نو تاسو اکثر شعر ته لکه زما لیواله نو راځئ شباب صاحب نه خواږه خواږه شعرونه اورو. شباب صاحب سلامونه. وعلیکم السلام. ډېره مننه نازک خان وروره ستاسو د یاسر ډېره زیاته مننه چې یو ځل بیا تر ما رالی او مینه هم زما تر خوا راوړه او ستاسو د کتونکو هم ډېره مننه چې زموږ دغه شعرونه اوري او موږ برداشت کوي. ډېره مننه. ډېره زیاته مننه. بس یاسر هغه ورځ هم ګیله من و که نه چې یاره شباب صاحب له لاړې زه هم خبر نه کړم نو ما ویل وروره ستا کارونه هم ډېر خو نن مې د وخته خبر کړی و چې هلکه شباب صاحب له وځو او بیا به کار له ځمه نو په دغې سوچ را روان شو چې شعرونه واورو او هغې هم واورو او د ده دا ګیله هم ختمه شي. بالکل جی. بس دغه شعرونه چې کوم دی یاسر ته د اولني شعرونه ډالۍ چې انتظار او مایوسي و شوګیرې وي انتظار او مایوسي و شوګیرې وي د بېللې مینې دغه خاطرې وي او موږ د خپلو خولو لاره منتخب کړه د پیسو ګټلو ډېرې طریقې ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه. موږ د خپلو خولو لاره منتخب کړه د پیسو ګټلو ډېرې طریقې وي او د نشو او تماشو په حق کې نه یو 400 وال یو زموږ هسې سترګې سرې د نشو او تماشو په حق کې نه یو 400 وال یو زموږ هسې سترګې سرې او نور شعرونه دي چې جنگ جوړ دی د بوډۍ مور په کوټه مزې راکاږي. جنگ جوړ دی د بوډۍ مور په کوټه مزې راکاږي وران شوي رونو یو بل ته په شپه مزې راکاږي. مننه. او کور بیل شو حجره بیله شوله پاتې مقبره ده کور بیل شو حجره بیله شوله پاتې مقبره ده راځئ اوس به د مړ پلار په سینه مزې راکاږي. مننه. کور بیل شو حجره بیله شوله پاتې مقبره ده راځئ اوس به د مړ پلار په سینه مزې راکاږي. او ولس راټولول د هر چا کار نه دی لاليه ولس راټولول د هر چا کار نه دی لاليه تسبو کې محراب مشر دی نو دوه مزې راکاږي. مننه. ډېر ښه شعر. او غزل دی چې د کمو وسایلو زمانې ته به د خیال او کنه د کمو وسایلو زمانې ته به د خیال او خلوصو نو د خلکو یارانې ته به د خیال او بیخي لکه زما چې په رګ رګ باندې خبر وه بیخي لکه زما چې په رګ رګ باندې خبر وه زما د ناخوانده مور تجربې ته به د خیال بیخي لکه زما چې په رګ رګ باندې خبر وه زما د ناخوانده مور تجربې ته به د خیال او رسا لکه چې پرخه د ګلاب په مخ سینګار وي د چا د ننګو د سر خولې ته به د خیال او د مینې هر ګوټ پیر کې به د سر ته خطره وه د مینې هر ګوټ پیر کې به د سر ته خطره وه هرمانه د حالاتو تقاضې ته به د خیال او زمونږ په الوتي رنګ خاموشه وه شبابه د خپله ځانه ورکې عینې ته به د خیال. نور شعرونه دي چې خوشبیني هم کله کله د لاسه شي خوشبیني هم کله کله د لاسه شي په یو خیال باندې مې هسې پام غلط دی او زه د خپل سوداییتوب په حال خبر یم د حالاتو د اثر الزام غلط دی. خوشبیني هم کله کله د لاسه شي په یو خیال باندې مې هسې پام غلط دی زه د خپل سوداییتوب په حال خبر یم د حالاتو د اثر الزام غلط دی. او شعرونه نور دي چې که په دلیل شوه نو سقراط به راته هم غلی شي
که په دلیل شو نو سقراط به راته هم غلی شي خو بس زمونږ د ګمنامۍ په 100 روپۍ هم ده که په دلیل شوه نو سقراط به راته هم غلی شي خو بس زمونږ د ګمنامۍ په 100 روپۍ هم ده دا ځینې عقیدت د ځینې عقیدت شاته ضمیر مړ وي سپی وفادار دی خو د سپي سره لکۍ هم ده ډېر ښه دی نه او غزل دی چې مینان زړونه چې درزا کوي نو څه به وایي مینان زړونه چې درزا کوي نو څه به وایي خو بس فریاد به د اشنا کوي نو څه به وایي او چې د انا ټکې ترې وباسي او تلي یاران چې د انا ټکې ترې وباسي او تلي یاران لکه خبره چې په ما کوي نو څه به وایي نه او د محبت خار یې حدود اربغه نه لري د محبت خار یې حدود اربغه نه لري زما دکه چې دعا کوي نو څه به وایي او د نفرتونو د ښار خلک مینه څه پېژني اړانده چې ذکر د رڼا کوي نو څه به وایي مننه د نفرتونو د ښار خلک مینه څه پېژني اړانده چې ذکر د رڼا کوي نو څه به وایي او دلته منکر دی هلته مینه ده او یو غواړي چې د ملا چې د جنت ذکر ملا کوي نو څه به وایي دلته منکر دی هلته مینه ده او یو غواړي چې د جنت ذکر ملا کوي نو څه به وایي او پرېږده نیستۍ کې د مستۍ خبرې خوند نه کوي شباب زړونه چې هوا کوي نو څه به وایي هغه که ژوند کوي او خیال د محبت پرېږدي هغه که ژوند کوي او خیال د محبت پرېږدي سړی ډوبېږي چې اوبو کې حرکت پرېږدي هغه چې ژوند کوي او خیال د محبت پرېږدي سړی ډوبېږي چې اوبو کې حرکت پرېږدي او زه به دې خلکو ته د دوی نیتونه وښایم خو زه به دې خلکو ته د دوی نیتونه وښایم خو افسوس که لږ مې زندګۍ ته دا غربت پرېږدي او په دې پاټک خو د بیمار دوایي هم لټوي په دې پاټک خو د بیمار دوایي هم لټوي چې دا بارود اخر د چا په اجازت پرېږدي او آسان علاج یې دی د زخرو په پیاله څه کوي آسان علاج یې دی د زخرو په پیاله څه کوي شباب د مړ واخله شباب که حقیقت پرېږدي ښه شعرونه دي چې عقل په ځمکه ساتو فکر په اسمان ساتو عقل په ځمکه ساتو فکر په اسمان ساتو چې په دې دومره غریبۍ کې هم جانان ساتو او مونږه د مینې په روزګار کې ګټه نه ده کړې مونږه د ښکلو خلکو زړونه په تاوان ساتو مونږه د مینې په روزګار کې ګټه نه ده کړې مونږه د ښکلو خلکو زړونه په تاوان ساتو او د نفرتونو حادثو ته لاره نه بدلو د محبت په عقیده باندې ایمان ساتو غزل دی چې د خپلو ګناهونو کفاره دې سړی وکړي د خپلو ګناهونو کفاره دې سړی وکړي ګزار ته څه حاجت دی ګزاره دې سړی وکړي او یا مینه وکړي یا د مینان خپلو کې یو کړي دوه لارې دي نو خامخا یوه دې سړی وکړي یا مینه وکړي یا د مینان خپلو کې یو کړي دوه لارې دي نو خامخا یوه دې سړی وکړي او د ګاډو د هړتال خبره هسې منځته راغله د ګاډو د هړتال خبره هسې منځته راغله مطلب د بهانې دا دی چې شپه دې سړی وکړي مننه او چې ښکلي د ګاډو د هړتال خبره هسې منځته راغله مطلب د بهانې دا دی چې شپه دې سړی وکړي نو چې ښکلي څومره ډېر وي نو محفل پرې نه تنګېږي څه ګرانه نه د خیر دی تجربه دې سړی وکړي چې ښکلي څومره ډېر وي نو محفل پرې نه تنګېږي څه ګرانه نه د خیر دی تجربه دې سړی وکړي او شبابه چې زمونږ په ګریوانونو پورې خاندي په خپل ګریوان کې لږه تماشه دې سړی وکړي چې ډوبېدم نو مطمئنم چې یاران ولاړ دي دوی خو زما د غرقېدلو په ارمان ولاړ دي خدایه دوی وبخه د مینې محبت له مخه دا کم کسان چې په قطار کې د جانان ولاړ دي او د چا میټر باندې څوک پکې کونډې اچوي د جوماتونو په اول صف کې ډاکوان ولاړ د چا میټر باندې څوک پکې کونډې اچوي د جوماتونو په اول صف کې ډاکوان ولاړ دي او غزل دی چې زړه کې به زنګ نه و سرونو کې به کرکه نه وه زړه کې به زنګ نه و زړه کې به زنګ نه و سرونو کې به کرکه نه وه که په دې خلکو کې د مینې جذبه سپکه نه وه او ما پښتو پرېښې وه درتلم منا مې هم پرېښې وه ستا بېروخي وه د قدم لاندې مې ځمکه نه وه او که ښایستونو د سرونو قرباني غوښتله په الفتونو باندې یو کپره ورکه نه وه که ښایستونو د سرونو قرباني غوښتله په الفتونو باندې یو کپره ورکه نه وه
د ماتو زړونو د هزار لحاظ یې هم نه کوو هغه په خپل حسن مغروره وه په مکه نه وه او شبابه اوس ځکه د پنجو په سره نه ګرځمه زړه کې مې زور و خو په کور کې مې عاده که نه وه غریبي به وي جانان به راسره وي غریبي به وي جانان به راسره وي مړ به شم خو دا ارمان به راسره وي او که په بل سب کې مړ به چېرته پروت یم چې ژوندی یم نو یاران به راسره وي او زه د عدم تشدد په حق کې نه یم خو کتاب د باچا خان به راسره وي زه د عدم تشدد په حق کې نه یم خو کتاب د باچا خان به راسره وي او ستا تصویر به مې د مخې جیب کې پروت وي د ساګانو یو امکان به راسره وي او دا کیدی نشي چې ته راسره نه یې او په غاړه کې ګریوان به راسره وي او زه به ځان له د دوزخ په منځ کې نه یم ډېر د دې دور مولیان به راسره وي او چې برګې مو د زړه ماتې دي شبابه غم د حسن د باران به راسره وي زړه نازولی هم دی ډېر مې داغلی هم دی جانان سانی نه لري منګه منلی هم دی ته زورورې وایې خو ستاسو کلی هم دی هغه که ناز کوي نو دومره د ښکلی هم دی ته یې غندنه کوي او تا وجلی هم دی یاد یې نشه هم لري خو بې ختلی هم دی شباب له ډېر څه ورځي خو شباب غلی هم دی ستا د سقراط پر رنګه کار کوي مازغه روپۍ ده مونږه کمقل یو زمونږ د بخت اوده روپۍ ده او د ژوند بازار کې هر یو کار کیږي کالدار غواړي د ژوند بازار کې هر یو کار کیږي کالدار غواړي حسن په 10 روپۍ دی مینه په 8 روپۍ ده او دا چې د ده دپاره هر ځای کې طلاق غورځوي چا راته وي چې دې سړي سره د 2 روپۍ ده دا چې د ده دپاره هر ځای کې طلاق غورځوي چا راته وي چې دې سړي سره د 2 روپۍ ده او زه دیاړي نه پرېږدم او ته خپله پښتو نه پرېږدې ګنې زموږ ترمنځ د لار خرچه 80 روپۍ ده او دې صمدي به د لختي په اوبو ځان مړوو اوس صمد خان شو د بوتل وسخي 2 روپۍ ده دې صمدي به د لختي په اوبو ځان مړوو اوس صمد خان شو د بوتل وسخي 2 روپۍ ده او نه پرې رانجه کېږي شبابه نه پرې بل څه سینګار نه پرې رانجه کېږي شبابه نه پرې بل څه سینګار منم چې جیب کې به مې وي خو مړه 100 روپۍ ده ځل ویمه چې دا به بیا ډېرو کې ارمان کښتۍ ته نه راخېږي د نوح زامن د امتحان کښتۍ ته نه راخېږي چې کومو خلکو د سیلاب پیشنګویي کړې ده همدا سړي د باچا خان کښتۍ ته نه راخېږي او چې خپلې غوښې پسې ونه خورې نو چرته کېږي سیبه په خپله خو میان کښتۍ ته نه راخېږي چې خپلې غوښې پسې ونه خورې نو چرته کېږي سیبه په خپله خو میان کښتۍ ته نه راخېږي او مونږ د کڼکو ډبې واغستو اعلان دې وشي څوک دې په بل نیت او ګمان کښتۍ ته نه راخېږي او مونږه د درد احساساتو نه نغمې جوړوو شبابه څنګه به یاران کښتۍ ته نه راخېږي او غزل دا دی چې خامخا به پکې ژوند تېرول ګران وو شپږ کوټې وي او 8 ملکانانو او په خوله رام رام او ترخونو کې اغلا وه شیطانان یې کرتبونو ته حیران وو مخامخ به یې ګورګورې راسنډلې په شیشه چې دلته کم خلک باغیان وو مخامخ به یې ګورګورې راسنډلې په شیشه چې دلته کم خلک باغیان وو او زمونږ دور کې چې څومره شاعرانو 7-8% درباریانو زمونږ دور کې چې څومره شاعرانو 7-8% درباریانو په پردي سر یې لمبې بلې غوښتلې تماشګیر بیخي له ذات نه پتنګانو او اچې برید دې تاوخل ځوړن دیواله اډانه دې د شباب غوندې یارانو خالي لاسونه پاتې شوم چې دنګو پسې ګرځم خالي لاسونه پاتې شوم چې دنګو پسې ګرځم همداسې په دار ښه یم چې بې ننګو پسې ګرځم او یاران د غرض دومره دي چې شمار یې رانه هیر دی هر وخت یې د کټونو سستو لنګو پسې ګرځم یاران د غرض دومره دي چې شمار یې رانه هیر دی هر وخت د کټونو سستو لنګو پسې ګرځم او دا ځل به یو تصویر د جانان سترګو له وباسم تر څو به د زړه سړي کوله په بنګو پسې ګرځم او احساس تا د اوربل د خوشبویو تازه کومه
سنګل باندې एकदम په لونګو پسې ګرځم او زما د پښتني مینې احساس به سنبال نه کړي شباب بیا هم زما په زړه تنګو پسې ګرځم تا چې ویل چې رقیبان د اجازې لاندې دي شکر دی اوس خو مې پیریان د اجازې لاندې دي دغه کوڅې ته زه پرانیسته ټنۍ ځکه ځمه دا لوی واړه مې د جانان د اجازې لاندې دي دغه کوڅې ته زه پرانیستې تڼۍ ځکه ځمه دا لوی واړه مې د جانان د اجازې لاندې دي او دا چې منبر باندې د لور د حق خبره کوي د دې مولا جوړې خانان د اجازې لاندې نه دا چې منبر باندې د لور د حق خبره کوي د دې مولا جوړې خانان د اجازې لاندې دي او اوس د پرېمالګي دوړوي اوس مې درد نه تنګوي اوس مې زخمونه د درمان د اجازې لاندې دي او په خپل غزل مې د ښایست د دنیا پیره کړلې بیا مې لفظونه مریدان د اجازې لاندې دي او خشوله هغه خلق هم د زخرو درد ته جاړي خشوله هغه خلق هم د زخرو درد ته جاړي د کومو خلکو چې ماران د اجازې لاندې دي او د شباب مینه د خوراک په محبت ژوندې دی په دې خبره یاران د اجازې لاندې دي د غزل دا دی چې ستا له خوا سره د اوښکو د سیلابه ځمه بدنصیبي نه ده چې تږې د دریابه ځمه مور او پلار خم خواږه یاران جانان وطن پرېږدمه مور او پلار خم خواږه یاران جانان وطن پرېږدمه پردي وطن ته بېوسۍ ستا د عذابه ځمه او د یار د ویرې ملاقات ملګرو خوند ځکه کړي سترګو کې یو خوا بل خوا ګوري وایي شابه ځمه د یار د ویرې ملاقات ملګرو ځکه خوند کړي سترګو کې یو خوا بل خوا ګوري وایي شابه ځمه او بیا یې په نیمه شپه رڼا وکړه پیزار لټوي ما ته یې شل ځله ویلو چې سبا به ځمه او حیران په دې یم غنم رنګو پښتو وپېژنده نن یې په ډک محفل کې ووایي چې شبا به ځمه او دغه غزل دی چې ستا چې زما په لور باڼه ودرېږي خدای کو خبرو کې مې خوله ودرېږي او دا خو مې زړه دی هغه خو هم کندې شي چې کوم سړک باندې اوبه ودرېږي دا خو مې زړه دی هغه خو هم کندې شي چې کوم سړک باندې اوبه ودرېږي او مونږ یې ټول په یوه ساه یاد کړلو اوس چې خبرې کړي په زه ودرېږي او دغه سړی د خوله په واک کې ساتي نور ستا خبرې راته نه ودرېږي دغه سړی د خوله په واک کې ساتي نور ستا خبرې راته نه ودرېږي او د پیړې ټپ سره ورمنډه کړمه ما ته اکثر پته ناره ودرېږي د پیړې ټپ سره ورمنډه کړمه ما ته اکثر پته ناره ودرېږي ویل یې لاس به رانه نه تاوهي شبا به ما باندې ویښته ودرېږي دا چې بیرغ د محبت زما په کور لګوي ما پسې ځي که نه زما نه چاته اور لګوي او دی د زړه وینې څکلي دا به درته ګران پرېوځي سوچ پرې کوه چې د ګلونو په سا لور لګوي دی د زړه وینې څکلي دا به درته ګران پرېوځي سوچ پرې کوه چې د ګلونو په شا لور لګوي او نادان زړګیه ستا د راز په پته پوهه نه شوم چې کوم ځای سوځي نو هماغه ځای ته زور لګوي نادان زړګیه ستا د راز په پته پوهه نه شوم چې کوم ځای سوځي نو هماغه ځای ته زور لګوي او هغیاره پوهه شوې چې ستا په جال کې نه کېوځم اوس مې خپل کور کې ورانوي راپسې رور لګوي او څنګه طبیبي د زخمونو اندازه نه کوي تش د یادونو په مرهم را لټکور لګوي او ستا د شباب د نظر توان تلی خو تا پیژني ته خو به بد کړې چې ځان پرې د شمکور لګوي شعرونه دي چې دا په ما څه وشو ساقي په ما څه چل کېږي نن خو د څکلو ته بیخي په ما څه چل کېږي زمونږ کوڅه کې دا رانجه رانجه ټپې مه کوه خدای خو دې مړ که بنجاري په ما څه چل کېږي زمونږ کوڅه کې دا رانجه رانجه ټپې مه کوه خدای خو دې مړ که بنجاري په ما څه چل کېږي او ستا د دروغو د وعدو بیماري داسې ده چې اوس په زیړي مازدیګري په ما څه چل کېږي او یو کریکي کریکي غني غني خاموشي شبابه بله د شوخي بیروخي په ما څه چل کېږي تا ته د خېټې فکر غر ښکاري تا ته د خېټې فکر غر ښکاري او موږ ته د مینې کار هنر ښکاري
څومره نازک څومره زرګر ښکاري دا راته ټیک ته پېښور ښکاري ختلی نه یم خو باور مې وایي چې د سپوږمۍ نه به خیبر ښکاري او جانانه نور خو لږ رښتیا ووایه د چا ځیګر درته ځیګر ښکاري د ښکلو جم دی د تهمت ویره ده د ښکلو چم دی د تهمت ویره ده هر یو نظر پکې یو تر ښکاري وی شباب به مې وي رایه ولی وی شباب به مې وي رایه ولی چې د لفظونو جادوګر ښکاري چې له دومره انتظاره سړی نه مري چې پوره نه وي نو یاره سړی نه مري نن مې ولیدل چې څنګه سړی مړ شي ما به وی چې له ګفتاره سړی نه مري جړېدل وي رنځېدل وي کړېدل وي محبت کې په قلاره سړی نه مري جړېدل وي رنځېدل وي کړېدل وي محبت کې په قلاره سړی نه مري بیا نه مري او نه رغېږي دا رښتیا دي ستا د سترګو د ګزاره سړی نه مري او د شملو سړی له ځانه سره بیایي د پښتو جنګ کې بیکاره سړی نه مري د شملو سړی له ځانه سره بیایي د پښتو جنګ کې بیکاره سړی نه مري او نظاره وجني نظر یې پکې مړ دی تا خو وی چې له خماره سړی نه مري او ماشومتوبه که پیري وي که شباب وي د ارمان د ژوند په لاره سړی نه مري او ستا نه بغیر مې زندګي مړه بس هو ته مې هېرېږي نه ما دا تجربه هم کړې ده مننه د ژوند د تېرولو فارموله مې ورله ورکړه مین مې کړو د صبر اجازه مې ورله ورکړه او لالي مې د الوتې رنګ قیصه شروع کوله پیغور یې راکوه خو آینه مې ورکړه لالي مې د الوتې رنګ قیصه شروع کوله پیغور یې راکوه خو آینه مې ورله ورکړه پردی وه نو بېڅوکه او بربنډه مې غوښتله چې خپله وه نو سپینه لوپټه مې ورله پردی وه نو بېڅوکه او بربنډه مې غوښتله چې خپله وه نو سپینه لوپټه مې ورله ورکړه دې ځینو ته مې دومره سینه راښکله چې چپ شه چې نه رسېده سر ته مې چپه مې دې ځینو ته مې دومره سینه راښکله چې چپ شه چې نه رسېده سر ته نو چپه مې ورله ورکړه رواجو بېوسي وه پیغورونه زندګي وه رواجو بېوسي وه پیغورونه زندګي وه بلا وه را په غاړه وه اوږه مې ورله ورکړه او کاپیرو چې د مینې نه منکرو نه منکرو کاپیرو چې د مینې نه منکرو نه منکرو د څومره آیاتونو حواله مې ورله ورکړه کاپیرو چې د مینې نه منکرو نه منکرو د څومره آیاتونو حواله مې ورله ورکړه او د مینې جاګیردارو سره نور څه وي شبابه ځواني وه به د حسن نظرانه مې ورله ورکړه شباب صاحب ډېره زیاته مننه چې کله هم راغلي ستاسو خواله نو پرون تندې وي راته خواږه خواږه شعرونه ویلي هغه که هر څومره ګرمي وي موسم تود وي خو په شعرونه یې راته ډېر ښکلې رنګین کړي وي نو ډېره زیاته مننه دې کوو چې مونږ ته او زمونږ دغې ناستو ملګرو ته دغې کتونکو ته تا دومره خواږه خواږه شعرونه ویلي ډېره مننه ډېره زیاته ستاسو ډېره زیاته مننه